حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، ثلاثة كلهم ضامن على الله، دری قسم کسان دی چی اللہ پاکی ذمہ واری اخستے دا، اللہ ای ذمہ وار دے، ان عاش رزق و کفیا، کدا دری قسم کسان جوندی و اللہ ای دی ذمہ واری اخستے کدا دری کسان جوندی و نو اللہ بولا رزق ورکی اللہ بے کافی کی گی، او ان مات ادخله الله الجنہ، او کدا دری کسان مرشولو نو اللہ بے جنت تداخلی، دا ذمہ واری اللہ اخستے دا. یو من دخل بيته فسلم فهو ضامن على الله، يو غسلي له شكورت النوزي او دنه وتو په وخت سلام کوي، دا اصلي الله زمواري اخستې دا چې دله به رزق مرکوم د به کافي میما او که دا مر شو نو جنت ته به داخلو. دویم، ومن خرج الى المسجد فهو ضامن على الله، هغه سړی دی چې جومات ته راوځي، جومات ته ځي د مانځه لپاره، دا سړی هم د الله په ذمهوارۍ کې دی چې دله به الله رزق ورکوي، الله پاک بوله کافي کېږي، او که دا وفات شو الله به جنت ته داخلوي. او دریم، ومن خرج فی سبیل الله فهو ضامن علی الله، هغه سړی چې د الله په لاره کې وتلی دی، د الله په لاره کې ګرځي، جهاد ته تللی دی، تبلیغ ته تللی دی، نو دا سړی د الله په ذمهوارۍ کې دی. که دا سړی ژوندی و الله به وله رزق ورکوي، الله به کافي کېږي د هر شر نه، او که چرته وفات شو نو الله پاک به جنت ته داخلوي.